محمد صابر سلطانی په پخو مازور دی خو ناتوانه نه دی. دی او د نور ملګری د افغانستان د ویلچرز د باسکټبال د ټیم لوبغاړي په کابل کې خپل تمرینات کوي. دوی د افغانستان په جګړو کې خپل پخې بایللی دي خو حوصله لا هم سلامت دي. ما فعلا د ټیم کابل هستم، ټیم کابل بازی میکنم. ما د پار سالم مخوام اوله کسب کردیم سال گذشته. تیم کابل خوب است انشاءالله، ما امید داریم که انشاءالله اولی رک بگیریم. خیلی صابر سلطانی په درې کلنۍ کې د توغندي په یو برید کې ژوبل شوی او له پښو نه مازوره شوی و، خو د باسکټبال د لوبې سره یې علاقه درلوده. د یو صحي مرکز په مرسته د اوس په دې توانېدلی دی چې ګرځنده چوکۍ یا ویل چیرز کې حرکت وکړي او د خپل باسکټبال شوق پوره کړي. موازنه خود گرفتن نمیتونم، فقط مشکل ما این است که در حالت شد به ما سختری نشته بشید است. لیا خوب هستم، در دفاع خوب هستم، در عمله خوب هستم، سرعت ما خوب است، اما مشکل بر ما سختری نشته است، این مشکل شد است. پویلچیرز که ناس د باسکتبال دا افغان لوبغاړی د نورو افغان و ورزشکارانو غوندې هیله لري چې دوی ته هم فرصتونه برابر شي او په ملي او نړیواله سویه د باسکتبال په سیالیو کې برخه واخلي. هر کسایی که ملول است، کسایی که تکلیفش بیشتر است، برای بلیگ هر تکلیفی که دارن ناامید نشن، خود ناتوان احساس نکنن، تلاش کنن، زحمت بکشن، انشاءالله بر هر آرزویی که دارن، هر خواستی که دارن، انشاءالله به او میرسن. محمد صابر سلطانی د باسکتبال په دې تمرینی مرکز کې تر خپل وسې هڅه کوي چې خپله مازوري د خپل شوق په لاره کې خنډ کېدو ته پرې نږدي او د خپل مکمل توان سره د باسکتبال توپ په حلقه کې ور واچوي.